السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید کوم چې تاسو به ښه یئ. په دې نننۍ ویډیو کې موږ دا ګورو چې ټاګل هولډ کی فریم چې دی دا څه شی دی موږ سره په افټر افیکټس کې او دا موږ څنګه یوز کولی شو، څنګه مختلف طریقو سره دا موږ استعمالولی شو په افټر افیکټس کې. نو راځئ چې وګورو، ډېر یو ورکوټه غونته کې ویډیو ده. نو راځئ چې بسم الله وکړو. ښه جي، نو هماغه شی دی چې اول به موږ نوی کمپوزیشن والو. ټیک شو، 1920 by 1080 هغه زموږ نارمل شی دی. ټیک ده، او بیک ګراوند به زه چې هر یو یې ډیپنډ کوي ستاسو خوښه ده، د ګرې والی یا بلیک والی. زه به چې هم دا ګرې وساتم. ټیک ده، 25 فریم پر سیکنډ ټیک دی، او زه به دا والمه د 15 سیکنډو له. ټیک ده، کمپاوند به کوو. ښه، دلته به اوس موږ راشو او دلته به زه یو ایمیج ډاونلوډ کړم. فار ایگزامپل دا د مکډونالډ چې دی دا لوګو ده PNG. ټیک شو، نو زه دا به زه دېخوا راولم. دا به لږه زه په سایز کې ورکوټې کړم. استباو کوي سکیل به دا لږ ورکوټی کړو. ټیک ده، او دا به زه اول دې خوا بوځم. اوس به زه چل کوم چې دې به زه چې دی که نه پوزیشن چینج کول غواړم. پوزیشن چې چینج کوم نو څه به کوو، پوزیشن ته به تاسو لاړ شئ او په پوزیشن باندې به دا ټاګل دا سویچ آن کوي. ټیک ده، نو دا یو دلته شولو، او دې خوا نه پس چې اوس دې خوا راشئ تاسو، نو دا 10 فریم پس به دا زه بوځم جناب دې خوا ته. ټیک شو، هغې نه پس 20 فریمه پس چې دی که نه دا زه وایم چې دې خوا راشي، او هغې نه پس زه دا وایم چې 20 او هغې نه پس دا دې خوا شو، 1 سیکنډ شو. ټیک ده، 1 سیکنډ او 15 فریمه پس دا دې خوا شولو، او دلته چې دی دا واپس رالو د یو قسم له خپل لوپ یې پوره کړو. ټیک ده، ښه، اوس چې موږ ګورو نو که انیمیشن موږ ګورو که نه، موږ سره سمپل یو انیمیشن راغو، دې کې څه خاص نشته دی. خو ټاګل هولډ کی فریم څه شی دی، هغه به تاسو څنګه کوئ، هغه به تاسو داسې کوئ چې دا ټول چې تاسو سره کوم کی فریمز دي دا به تاسو سلیکټ کړئ او دې باندې به رایټ کلیک کړئ. په هر یو باندې کولی شئ، دا که اولنی او که دویمې، ځکه چې از لانګ چې تاسو ټول سلیکټ کړي نو تاسو په هر یو باندې رایټ کلیک کولی شئ او دلته راشي ټاګل هولډ کی فریم کوي. نو چې دا تاسو وکړو نو تاسو سره دوه شیونه چې دی اوس چینج شولو. اولنی شی دا چې تاسو سره دا کوم پات شي ګورئ که نه دا چینج شولو. ټیک ده، بل چې دی دا دی چې د دې کی فریمز د آیکونز چې دی دا چینج شول. نو د دې آیکون مطلب دی چې دا موږ سره ټاګل هولډ کی فریم دی. انیمیشن به اوس څنګه لګي، انیمیشن به دې داسې لګي. ښه ګورئ ورته، دا چې زه پلی کوم نو هغه منځ والا سفر چې دی که نه د یو پوینټ نه دویم پوینټ ته چې کوم ځای کې دا ایمیج یا د ستاسو د آبجیکټ ځي، هغه منځ والا سفر ته دی نه ووتلو. نو دې کې صرف د پوینټ باندې چې دی که نه دا به تاسو ته ویزیبل کېږي. به هغې نه اخوا ته چې دی چې کله دا ځي ان بټوین چې کله یي که نه دا، نو هغه تاسو سفر یو قسم له تاسو هایډ کړلو، پټ کړلو. ټیک ده، د خپل انیمیشن نه. نو دا که تاسو راشئ او دا زه لږ ورکوټی کړم، دا به زه دونه کړم. ټیک شو، اوس یې بیا پلی کړو موږ، نو ښه مزېدار موږ سره یو ورکوټی نای ښایسته غونته کې انیمیشن راغو. دې کې تاسو ډېر څه کولی شئ. فار ایگزامپل تاسو سره چې دی که نه یو ګیم یا تاسو سره یو سینري، هغې کې تاسو مختلف آبجیکټس چې دی که نه مختلف ټایمینګ باندې کول غواړئ، نو هغې کې ټاګل هولډ کی فریم چې دی دا ډېر زیات امپورټنټ شی دی او دا ډېر زیات یوزفول شی دی. نو امید کوم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي. ورکوټې غونته کې ویډیو وه، خو د مطلب ویډیو وه، ډېره د کار شی دی ټاګل هولډ کی فریم. او انشاءالله خپله به پریکټس وکړئ. بیا بل ویډیو کې ملاقات کوو. اوکې، الله پامان. السلام علیکم.